मुस्नद सनद से है, इसका माना निस्बत करना, चूँकि इसकी बिलावास्ता नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ निस्बत होती है। मुस्नद सनद न दे दे माना दा यानी सनद कवल या सनद कड़ी शवे का न मुस्नद, चूँकि दा दे बिलावास्ता नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुबारक तरफ त निस्बत कीगी, दे वजह न दे तो मुस्नद वे लिखीगी। यानी जिसमें इनक़िता नहीं होता, इसलिए इसको मुस्नद कहते हैं। मुस्नद की तारीफ ये है कि हुआ मत्तसल सनदुहु मरफूअन इला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिगैर अल-मौकूफ़ वल-मक़तूअ वलव इत्तसल इस्नादुहुमा। मुस्नद तारीफ दादे च नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मरफू रिवायत जिसकी सनद मुत्तसिल हो, मौकूफ मक़तू न हो, अगरचे इन दोनों की सनद मुत्तसिल हो, इसे मुस्नद नहीं कहा जाएगा। यानी दसशी द मौकूफ व द मक़तू द सनद चिकम देनो द दे इत्तिसाल हो वान दे पदे मंसिब की सरावी वर्जेदल रा वर्जेदल ने या पाखिर के खो या दगल ते च दे तो सुहाबी बांधे वलार न दे नूर सनद मुत्तसिल दे, लेकिन च मौकूफ दे या मक़तू दे न बुजुर्गा दगे ते चिकम दे न बिया दगन वे लिखी, यानी मुस्नद वर्त बिया निशवे हुआ मत्तसल सनदुहु मरफूअन इला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। यानी दा मुस्नद आगा हदीस दे चे मुत्तसिल वी सनद दे और रसीदली वी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ता बगैर द मौकूफ व द मक़तू न। अगर कद दी की इत्तिसाल द सनद वी दी द्वारों की उदे तबिया मुस्नद नशे। बुजुर्गानो उसो द मुस्नद चदे न दो मफहूम दी, दो मफहूम दी। मुस्नद के दो मफाहिम हैं, एक इस्तिलाही और दूसरा कुतुब की अक़साम के एतबार से। इस्तिलाही की तारीफ बयान हो चुकी, द इस्तिलाही यानी द मुस्नद इस्तिलाही तारीफ को मुख के वशो और जबकि कुतुब की अक़साम के एतबार से मुस्नद ऐसी किताब को कहा जाता है, यानी द किताबों को द अक़साम पे एतबार सरदादा किताबों अक़साम बबिया राजी पखबल ज़बान दे तरतीब सरा द किताबों द अक़साम पे एतबार सरा मुस्नद दासी किताब तवे लिखीगी जो सहाबा किराम अलैहिमुर रिदवान के अस्मा की तरतीब से हो। चाहा सहाबा किराम अलैहिमुर रिदवान ददीद अस्माओं को तरतीब सरवी, यानी सहाबा किराम की रिवायात एक जगह जमा कर दी जाए और इसका उन्वान उस सहाबी के नाम पर रख दिया जाए। न नमून पर तरतीब सरी लगा मिसाल बतौर द चा कम सहाबी पर नुम पर सर के चदे अलिफ राजी
داسې بیا با راځي داسې تا راځي داسې یو دغه ترتیب دی لکه بیا د هغې په نوم باندې چې دی نو دا کېښودی شي د هغې هغه نوم هم د هغه صحابي په نوم باندې کېښودی شي لکه مسند ابي بکر مسند علی وغیرہ اصطلاحی طور پر مسند میں اتصال سند کے ساتھ مرفوع کی شرط لگائی گئی ہے اصطلاحی طور سرا دو مسند په مسند کې چې دی د اتصال سند سرا د مرفوع شرط چې کوم دی نو هم لګولې شوی دی یو خو به اتصال د سند پکې وي خو یاره دا به چې کوم دی مرفوع وي ځکه اتصال د سند خو تاسو ته مخکې ویلی شو چې که موقوف دی یا مقطوع دی په هغې کې به اتصال د سند دی لیکن موقوف او مقطوع ته بیا چې کوم دی نو څه نشي ویلی هغه خبره راووته هغې ته بیا مسند نشي ویلی ځکه په مسند کې چې کوم دی نو دا شرط پکې د مرفوع لګولی شوی دی اور پائے کہ خورا فشتن کو مقطوع یا موقوف کی ہاں جی اگر کسی صحابی یا تابعی کا قول ہو اور اس کی سند متصل ہو تو اسے مسند نہیں کہیں گے کہ چرتا دیو صحابی یا تابعی قول بھی اور دا هغه سند چې کوم دی نو متصل وي نو خودی ته بیا چې کوم دی نو هم څه نشي ویلی مسند ورته نشي ویلی بیا په دې کې به د راجح او د مرجوح او د قوي او دغه څه مسله نو بابا و چې یہی بات راجح ہے دا خبره چې کومه ده او دا راجح ده پوه شئ کنه دا خبره راجح ده نو تاسو ته دا خبره معلومه وي اوسخه چې مثلا د صحابي قول مثال د حضور صلی الله علیه وسلم مبارک ته چې د یو سند اتصال شي وي او دا مرفوع وي رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک ته موقوف او مقطوع نه وي اگر که د موقوف او د مقطوع دغه چې کوم دی نو اتصال د سند پکې شته لیکن چې مرفوع نه وي نو دې ته مسند نشي ویلی ځکه دا خبره تاسو دلته واضحه کړه اگر سند میں کسی قسم کا انقطاع ہو تو وہ مسند نہیں ہوگی یعنی معلق مرسل معضل مدلس اور منقطع کو مسند نہیں کہا جائے گا اوس بدی د حدیث او اقسام بدی خبره کوي نو بدی کې چې کوم دی چې بیا تاسو فکر وکړو چې کوم حدیث مثلا هغه معلق وي یعنی گویا کې معلق وي تاسو ګورئ یو معلق دی نو دا معلق چې دی بزرګانو دا هغه حدیث چې د هغې د سند د شروع نه یو راوي یا د یو نه زیات راویان چې کوم دی نو هغه ته نه حذف کړي شوي وي غورځولي شوي وي نو هغې ته څه وایي هغې ته چې کوم دی نو معلق حدیث وي معلق کوم حدیث ته وایي هغه حدیث چې د هغې د شروع نه یو راوي یا د یو نه زیات راویان چې کوم دی نو هغه ته نه حذف شوي وي او غورځولي شوي وي بیا ورپسې دی کې چونکې معدل راغلی دی معدل دا مرسل معلق مرسل معدل او بل چې کوم دی نو مدلس او منقطع دې ته مسند نشي ویلی نو بیا ورپسې کم یو شو یعنی غرض دا دی چې مرسل شو نو بزرګه مرسل چې دی هغه حدیث چې د هغې د سند د آخر نه یو راوي ساقط شي پوه شو د آخر نه دا یاد ساتئ تاسو ګورئ
دو په دې اعتبار سره لږ تاسو ته دا خبر اسانه کې معلق چې کوم دی نو دا سند د شروع نه یو راوي یا د یو نه زیات راوي ورزول شي حذف شي وي بیا ورپسې چې کوم دی نو اوس د درمیان د خپ کې وخت کې کېنو دی کې براشي معدول هغه حدیث چې د هغې د سند نه د منځ نه چې کوم دی نو یو راوي یا د یو نه زیات راویان پر لپسې ساقط شي پر لپسې دې ته څه وایي دې ته معدول وایي یاد ساتئ دا د منځ خبره شوه او مرسل چې دا هغه حدیث چې د هغې د سند د اخر نه یو راوي ورزولی شي او بیا چې کوم دی نو په دې کې مدلس دی هغه حدیث چې د هغې راوي چې کوم دی د هغې د راوي عادت داوي چې هغه خپل شیخ یا د شیخ نوم چې کوم دی نو هغه د سند نه حذف کیو پټی کی پوه مدلس ته ویل کی مدلس د اسم مفعول په صيغه مدلس نو دغه څوک چې دا کار کوي نو دغه ته مدلس وي او مدلس چې کوم دی چې کوم حدیث کې په دې سند کې د شیخ یا د شیخ چې کوم دی نو سر نومي حذف کړی وي نو دغه ته چې دی نو سوی مدلس ویل کیږي مدلس او اوس د دې د بل یو شی دی چې هغه منقطع دی منقطع هغه حدیث چې د هغې سند متصل دی بلکې په دې سند کې د یو ځای نه چېرته چې دی راوي غورځولی نو په هغې کې په منقطع کې چې دی د اول او د آخر او د درمیان څه دغه نشته منقطع ها نو دا تاسو دا خبره وکړه چې به یې که چېرته په سند کې څه قسم ته چې کوم دی نو انقطاع وه نو هغه به بیا مسند نه یعنی اوس دغه دی وضاحت تاسو ته کوي که دا حدیث معلق وي یا مرسل وي یا معضل وي یا مدلس وي یا منقطع وي نو دې ته چې کوم دی مسند نشي ویلی مسند ورته نشي ویلی په دې خبر تاسو ورسېدې دا اقسام به راځي چې ما تاسو اوس اجمالا وي نو دا به بیا په تفصیل کې راځي لکه په خپل ځای باندې خو دا خو چونکې د ځای سره हाँ बाज ने मुरसल सुहाबी को मुसनद कहा है चाच कमदे द सुहाबी मुरसल था संगा द सुहाबी मुरसल ते चिकमदे चाप की सवेली दी यानी चाप की द सुहाबी मुरसल ते चिकमदे दगा वैले दी मुसनद वैले दी वदी खबर पूछ हाँ द सुहाबी मुरसल था یعنی معنا دا ده چې یو صحابي ولګي هغه بل صحابي د بل روایت کړي نو هغه صحابي حذف کړي دی وی قال رسول الله صلی الله علیه وسلم تاسو په نخبه الفکر کې دا ویلي دا تفصیل تشتا نو دغه ته وی چې دی نو هغه ویل کېږي مرسل بعض علماء مرسل د صحابي ته چې دی مسند ویلي دي بزرگ اوس ته د دې مسند مثال بسوي د مسند مثال بسوي په حدیثو کې نو مثال دا دی مالک عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يخطب احدكم على خطبة اخيه مثال د مرسل د مسند دادی چې امام مالک رحمه الله روایت د نافع سے ابن کړي دي د عبد الله ابن عمر سے ابن روایت کړي او د فرمایي چې بشک رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایلی دي چې لا يخطب احدكم على خطبة اخيه دا حدیث مبارک
سنن ابو داود دا ذکر کړی دی حدیث مبارک نمبر چې دی 2081 دی او دې کې ډېره لویه بهترینه مسله پکې پرته ده رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي مالک شیب دو امام مالک مراد دی دا نافع شیب نو دی دا عبداللہ بن عمر شیب دا روایت کی چی بیشک رسول اللہ علیہ السلام مبارک فرمائی دی چه سوک با دا خپل رور و پیغام دا نکاح باندې با پیغام نلیگی یعنی معنی دادا چی دا اگر پا کویدن باندې با کویدن نکی اخلال پا طور آپ دا تیراؤن یو سړی دی هغه چېرته تپوس کړی دی نو ورته ښه کړي دي جینۍ کور ورته ښه کړي دي یا مثلا هغې وي مونږ به سلا وکړو ده پې تپوس کړی خطبه یې لېږلې ده یعنې پیغام د نکاح یې لېږلی دی اوس په دغه وخت کې هغه چې دی نو بزرګانو دی به نکاح پیغام به نه لېږي دی د پاسه ښه لکه نن سبا خلک داسې کوي که نه اکثر موږ واورېدل یو سړی ولګي هغه هلکه که دا کار نه کوي بل نه وړی هغه بل میک وی راوړی که دا کار نه کوي دغه ځای کې دی ویړو چې ته دی خوا نو او دغه ناراض شو ته وایي دلته راځئ که نو څه کوئ هلته یو سړی ولګي هغه کویدنه وکړي هغه کویدنه وکړي او هغوی ورته اکثر خم کړي یا چې کوم دی نو دی غږ نه کوي خو چې بل سړی لاړ شي تپوس پوښتنه وکړي نو بیا دکې تلوار پیدا شي نو دی بیا د هغه د نکاح د پیغام په پاسه ورشي نو هغه وکړي ځان لې وکړي په دې خبره پوه شو ښه اوس ګورئ نو دې نه حضور صلی الله علیه وسلم مبارک منع کړې ده په دې خبره پوه شو اوس دا د مسند چې کوم دی مثال دی رقم یعنی هغه حدیث دا ګوره رسېدلی د امام مالک رحمت الله علیه د نافع صاحب د روایت کړی دی نافع صاحب د عبدالله ابن عمر صاحب د روایت کړی دی عبدالله ابن عمر صاحب مبارک فرمایي چې رسول الله علیه السلام فرمایلی دي نو ګوره دې کې تاسو په دې مسند کې دوه خبرې کړې یو خو دې کې اتصال د سند هم دی دا سند متصل دی خیال دی سند متصل دی اوس نو چې کله متصل دی سند متصل هم دی او دویمه خبره دا ده چې مرفوع هم دی رفع چاته شي رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک ته رفع شوی ده دا کړکۍ لږه رالم که موږ ته به اواز پته لګي معمولي بس تاسو پوه شئ نو دې ځای کې وګورئ که نه اوس حکم مرفوع متصل کا نام ہے اگر سند صحیح ہے تو صحیح اور اگر سند ضعیف ہے تو ضعیف مطلب دانے دا مرفوع متصل چاگے تا مسند ہوئی نو دا مسند چی دا مرفوع متصل نوم دی پوشوی اوس دا چې کوم دی که چېرته سند صحیح و نو دا حدیث با دا حدیث مرفوع متصل چې مسند دی دا به صحیح او که سند ضعیف ہو نو ضعیف دی ہاں اگر سند صحیح ہے تو مسند کا درجہ باقی صحاح سے اعلیٰ ہوگا اس کے چرته دا سند د دې مسند کې چې دا سند دی دا صحیح دی متصلم دی مرفوع دی
او صحیح دی نو بیا د نورو د مسند دا درجه چې ده نو بیا د نورو صحاحو نه دا اعلا دی څه دی د دې درجه بیا څه ده اعلا په دې کې اصطلاحی اعتبار سره اصطلاحی اعتبار سے مسند کے مصادر الجامع الصحیح المسند المختصر فی سنن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امورہ للبخاری ہوشی الجامع الصحیح المسند لمسلم د امام مسلم رحمت الله علیه دا وګوره دغه کې چې کوم دی د دې د اصطلاحي اعتبار سره د مسند د مصادر چې دی نو هغه الجامع الصحیح المسند المختصر في سنن رسول الله صلى الله عليه وسلم واموره للبخاري صحیح بخاری چې کوم دا پاره کې چې کوم دی نو د دې هغه مصادر نه یو دا چې دا کوم هغه کې و مسند ته بلاویږي دا حدیث ښه نو دیو جنا او دارنګي صحیح مسلم چې کوم دی هغه د امام مسلم الجامع الصحیح المسند لمسلم رحمه الله دا د مسند بیان تاسو کو کم از کم دی کې تاسو با دغه دوه خبرې چې دی زیات یاد ساتي بلکې درې وسره راولې چې مجموعه نچوش یو دا چې مسند کې با اتصال بھی سند کې مرفوع هم وي او چې کله دا سو نو دغه تبیا مسند وایي خو یې دا مسند چې دی دا بیا د باقی د عام صحاح نو د دې درجه اعلی بیا وی الموصول دا بل قسم دی خاط الموصول موصول کی تعریف موصول وصل سے ہے موصول دا وصل نہ دے وصل جس کا معنی ملا ہوا اور میلاپ ہے موصول دا وصل نہ دے چې دا غي معنی دا صدا ملا ہوا جوڑا ہوا ملا ہوا اور میلاف موصول کی تعریف یہ ہے کہ ہوا متن مرفوع او موقوف سلم سنده من الانقطاع تعریف دا دی چې دا موصول چې دی نو داسې حدیث یعنی هغه متن مرفوع یا موقوف متن یعنی هغه موقوف یا مرفوع متن دی سلم سنده من الانقطاع چې دا غي سند څه شی وي د انقطاع سالم بخا په دې کې انقطاع نه راغلی استاد ته خبره دغه شو د کدی دې کې باغې کې په دې کې فرق راغی چې دا بچ دې دا موصول مرفوع کې دي شي او موقوف کې دي شاغه موقوف نشي کېدی شابه سي فرق پکې دغه دی دا اصل کې د دې فن کې دا دغه شي دیغه بنیادی نقطې ته ورسېدل نو بیا وتا تا مخې ته درس پای وې سلمہ سنده من الانقطاع چې د دې سند چې کوم دی د انقطاع نم څه شي سالم ایسا مرفوع یا موقوف متن جس کی سند انقطاع سے محفوظ ہو ایسا مرفوع یا موقوف متن جس کی سند انقطاع سے محفوظ ہو موصول اور متصل ایک ہی اصطلاح کا نام ہے موصول اور متصل دادی یہ بھی اصطلاح دی یعنی ایسی سند جس میں کسی قسم کا انقطاع نہ ہو اس گورا
किसी किस्म का इनक़िता न हो। कलदारा ना दोस्ता जुबरे वो मुरसल न मुदल्लस और न मुअद्दल और न मुअल्लक़ हो, यानी दासी सनद चिपागे किसी किस्म ते इनक़िता नहीं रागली है और आगा चिकम दे नुसनी आगा मुरसल नहीं, मुदल्लस नहीं और मुअद्दल नहीं और न मुअल्लक़ नहीं। अगर तासु मुख की दगा हुई कहना दगा तरतीब ज़हन की याद साथे कम यानी आगा तरतीब चिकम मुख की तासु को दी आखिरी दगा क्यों ये लेची बुजुर्गा अलगा चिदासनी मुरसल तासु नहीं कहते चिदा हगी हदीस द सनद द आखिर न चिकम दे रावी नहीं साबित शी ठीक है। दारंग बियावई ची मुदल्लस जो मुदल्लस हम मुदल्लस चिकम दे आगा हदीस चिदा हगी द रावी द आदत हुई चाहे द शेख या द शेख नुम साबित है आगा बकी पटकी आओ मुअद्दल नहीं न मुअद्दल से तो यह हदीस चिदागे द सनद दमियन न दरमियान न चिकम दे दमन न यौरावी या द यौरावी द ज़ियाद चिदे पर लपसेगा साकित शवी दगे त मुअद्दल वे लिखीगी नुचे मुअद्दल हम नहीं और मुअल्लक़ हम नहीं मुअल्लक़ से तो वही आगा हदीस चिदागे द सनद शुरू न यौरावी या द यौ द ज़ियाद रावियान चिकम दे दुसी वर्ज़िदली नुचे दास हो मुअल्लक़ बियावई ची द हदीस चिकम दे यानी हदीस सहीह की शराइत में एक शर्त ही है द सही हदीस पर शराइतों की यो शर्त डाली कि इसकी सनद में इत्तिसाल हो ए ओगोरा द सही द हदीस सहीह पर शराइतों की यो दा शर्त दी चिददी पर सनद के में इत्तिसाल हुई। इस तारीफ के एतबार से मौसूल की 3 अक़साम सामने आती है। एक ददी तारीफ को वजह मान दे चिदी तारीफ ले एतबार वर्कड़ी शी द मौसूल द्रे किस्म चिदे नुबिया मखे तराजी अलग कम मौसूल मरफू नाजुगोरे मौसूल मरफू मौसूल मौकूफ मौसूल मक़तू और तासु खुदा द्रे वाला वैलू च मरफूआ हदीस च हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ते सनद रसीदी रफ़ हदीस रफ़ सनद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और जो सहाबी बांधे मौकूफ ही रफ़ नीशी सहाबी ते रसीदी रुजा मौकूफ और जो मक़तू आगा च ताबी ते रसीदी द ताबीईन बर सहाबिया रसूलुल्लाह अलैहि सलाम ते रफ़ नीशी दगे तो मक़तू है लिखी उस मौसूल मरफू मौसूल मौकूफ मौसूल मक़तू हाँ अलग मिसाल द मरफू मौसूल हो दादे कि हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु मुबारक फरमाई कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबारक फरमाई ली फ़इज़ा नहैतुकुम अन शैइन फ़ज्तनिबूहु व इज़ा अमरतुकुम बिअम्रिन फ़अतू मिन्हु मस्ततअतुम। दोबरा जामे हदीस मुबारक
دا حدیث مبارک صحیح بخاری ذکر کړی دی حدیث نمبر چې کوم دی نو 7288 دی 7288 نمبر حدیث دی ترجمه صد بزرگان حدیث ترجمہ داسی دا جب میں تمہیں کسی چیز سے منع کر دوں تو اس سے بچ جاؤ اور جب میں تمہیں کسی چیز کا حکم دوں تو وہ اپنی طاقت کے مطابق بجا لاؤ مانا دادا آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک فرمائے ابو ہریرہ سے بھی روایت کی گورا ابو ہریرہ سے ابتدا سند رسیدے لے نبی کریم علیہ السلام مبارک طرفا دا ابو ہریرہ سے پدغشنے وی فیضا نحیتکم ان شئین کل چیز تاسو دیوشین منعکم نو فجتنبوه تاسو تے اجتناب وَإِذَا أَمَرْتُكُمْ بِأَمْرٍ کله چې تاسو ته امر وکم په یو کار سره نو فأتوا منه ما استطعتم یا ډېر عدل کوئ څومره پوه چې تاسو طاقت لرئ پوه شئ اوس دا حدیث مبارک دې کې خو موږ مثال د مرفوع موصول ذکر کړو لیکن تاسو موږ بل کوټي ځان بیدارو دې حدیث مبارک ته اوس وګوره په دې کې تاسو لپاره ډېر لوی دغه شپراته چې وایي نبی علیہ السلام فرمایي فإذا نهیتکم کله چې تاسو منع د یو شي نو فجتنبوه ځان ته وساتئ اوس تاسو د اهل سنت و جماعت د معمولات وګورئ نو دغه معمولات د دین آیا رسول الله علیه السلام منع کړی ده چې منع دې کړی او نه باندې کیږو د دې حدیث سره بیا ډغه راځي مخالفت راځي د دې حدیث اوس که مثال په تور رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک ته منع نه کړی وې یو اصل ورله موجود یو څوک پر راتللو کی نو بیا به صحیح هغه ته بیا نسبت د بدعت کول یا چې کوم دی نو هغه ته ناروا ویل دا به بلا دلیل ځکه داسې مسله ده چې اصل پاشاو کې اباحت دی نو بیا کې یو شی حرام نو نصیحتي به غواړي یو شی مثال مکروه تنزیهی بو نو هغه د پاره به چې کوم دی د یو خاص هغه ضرورت وي د یو خاص دلیل ضرورت پور لوي چې دا مکروه دی نو چې کله تاسو ته حکم د سشي مبارک نو تاسو ته ځان وساتئ کله چې تاسو ته امر حکم په کار باندې نو بیا راتلل په دې کوي څومره چې طاقت لري اوس تاسو دې کې یو اعتراض وشي چې کله تاسو ته حکم په یو کار باندې بیا په راتلل کوي او چې حکم په دې کړی نو بیا دې نو دا مطلب راوځي چې حکم په دې کړی ورې هغه ونه کې زين ته دا خبر راځي او تاسو به وایي چې کله به حکم نو راتلل به کوي نو چې د امر خو بلا چې کوم دی نو اقسام دي د نور الانوار په حاشیه باندې څو قسم لیکلي دي د امر 14 قسمونه څومره 14 لکه تاسو بیا راتلل کوي په څومره چې تاسو طاقت لري راتلل پې کوئ نو بیا خو چې کله امر پې رسول الله علیه وسلم په څوک کې نو په هغې باندې راتلل خو واجب دي بیا خو علی سبیل الوجوب به پې راتلل کوي اوس هلکه مثال په طور باندې رسول الله علیه السلام پې حکم کړی دی نو که الله پې حکم کړي او هغه د قرینه پې موجود وي نو د اباحت لپاره هم راځي که نه راځي اذا حللتم فاصطادوا کله چې تاسو حلال شئ بیا څه کوئ ښکار کوئ احرام پرانځئ نو دې ځای کې اوس رسول الله علیه السلام پې امر کړی دی نو دا خو یوازې دا نه دی چې ګینې یو سړی مثال په طور باندې په یو شي راتلل کوي
او هغه واجب نه یو دی په اعتقاد د واجب ولري نو بالکل بیا پکې شک وکړو بیا د بدعت شي پوه شو یو شی یو کار واجب نه دی وشي او ته په عقیده د واجب لري او کوي دا بدعت دی اوس کې یو شی چې کوم دی نو واجب خو نه دی او د واجب نه لاندې نورې درجې هم شته مثال په طور د مستحب درجه ده د اباحت درجه ده نو ښه چې یو شی مستحب شي لکه اوس به زه تاسو دا ووایم اکثر خلک وایي چې پیغمبر علیه السلام دعا بعد سنت باندې حکم نه دی کړی نو موږ ورته وایو چې هلکه که ته دغه شان حکم یادې چې نه دی کړی پې نو دا راته ووایه چې رسول الله علیه السلام دې منع کړې ده چې فاذا نهیتکم عن شیء فاجتنبوه کې راشو دا اجتناب دې وکړو نو چې کله دې منع نه ده کړې او بیا مستحب درجې ته راځي نو ما احبه السلف نو دعا چې کوم دی د کوم زمانې نه نیکانو صالحانو د سنتو نه پس شروع کړې ده څلور سوه علماو خو چې دی د فتاوا عالمګیرۍ والو لیکلې ده پوه شوې نو سړی وایي په جومات کې سنت وکړي او بیا د هغې نه پس دعا کوي نو جایز ده ها بله دا ده چې مثلا د مستحب تعریف یو دا چې ما فعله النبي علیه السلام مرتن او مرتين وترکه اخرى پیرت یې کړي نو پیغمبر علیه السلام خو د ډېرو تطوع نه وروسته چې کوم دی نو دعاګانې کړي یو خدا شو او دا موږ چې سنت ورته وایو دا خو د رسول الله صلی الله علیه وسلم لپاره تطوع نفل او بله دا خبره چې مونږ او تاسو یې کوو نو مونږ ورته څه نه وایو واجب ورته نه وایو فرض ورته نه وایو عقیده پرې نه ساتو سنت مؤکده ورته نه وایو یاره مستحب ده نو د مستحب بل تعریف خو چې دی ما احبه السلف دی چې نیکانو خلکو غوره ګڼي نو دغه دی وګوره چې تی کې نو بیا رسول الله علیه السلام فرمایي من سن فی الاسلام سنة حسنة فله عمل منه دا هغه دپاره اجر د دې دی او اجر د هغه څه دی د دې دپاره اجر د هغه چا دی چې څوک پرې عمل کوي د ده خپل اجر هم دی د هغې هغه ورته مرسي او بل دی دغه خو قاضي عیاض رحمه الله دا هم لیکلي من ابتدع بدعة ضلالة فله أجرها وأجر من عمل بها فهذا الشيء شاكي من ابتدع بدعة حسنة فله أجرها وأجر من ومن ابتدع بدعة ضلالة ووزر من عمل بها دا نو غرض دا دی چې اوس به ته وایې چې یاره که په دین کې نوی کار لکه څنګه چې عبدالحی صاحب دی وروسته لیکلي دي چې دا بدعت دی لیکن حسنه دی داسې ډېر تراویح بدعت دی لیکن بدعت حسنه دی عمر فاروق سے ورته بدعت وایي لیکن څوک ته انکار کولی شي هغه خلک هم ته انکار نه کوي د تراویحونه کوم چې 78 رکعاته نو ته خو یادوي که نه مونږ خو 6 رکعاته وایو چې سنت مؤکده دي هغې وایي نه دا چې کوم دی نو ګوره بدعت یې ورته ویلی دی بیا هم سنت دي التراویح وهي سنة مؤکده للرجال والنساء بهرحال بیا چې د دغې نه اعلان دی کې نو مرتبه د اباحت ده نو چې کله مباح شو نو بیا هم زما عزتمندو اوس ته په یو مباح شي باندې چې کوم دی نو چې نیت وکړي د ثواب نو هغه بیا څه ګرځي هغه مباح شي باندې تا ته بیا اجر ملاویږي ته وایې چې مثال به څنګه شي لکه مثال یې واورئ یو صحابي د رسول الله صلی مبارک راغی او نو لار کې چې دی نو موږی ټکوه بل صحابي راغی هغه موږی ویستو دغه یو صحابي راغی رسول الله علیه السلام ته شکایت وکړ یا رسول الله ما
موږ ټکو دو بس وتا ولې ټکو هلو بلار کې هغه بلار کې ټکواله ورموست وتا ولې بلار کې ټکواله مې چې مسافر به تیری دی پورې خپل سورلې تړي اسونه وغه ښه وتا ولې وستو ما دې په څو چاته به zarar ورسي ټکر به وسره وی الله تعالی به دوړو له اجر ورکړي په مباح باندې اجر شته په مباح اجر نشته نو څه شی لا د نیت د وجه د عبادت وګرځي په عبادت باندې اجر نو معلومه دا شوله چې دا ما اتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا قرآن کې چې دغه صفایات دي نو دا دغه چې کوم دی دا حدیث مبارک د دغه آیت کریمه تفسیر هم دی ها دغه آیت کریمه تفسیر هم دی نو دی وجه نه چې دی تاسو مونږ چې لکه یو سړی وای مثلا دا پیغمبر علیہ السلام نه کړي دیوان پیغمبر اسلام حکم نه کړي مطلب دا دی چې نو کې د حدیث قولی شته نه کې فعلی شته وګورئ خو لکه په سړی خو یې ټیک ټاک نه مو خدای نه دی چې شته پکې ځنی شته پکې او که حدیث قولی فعلی پکې نو بیا به څه حکم به لرم نو چې سنت مؤکده شو زیره کله کله یو کاری نو سنت ثابت خو واجبي او واجب څنګه دی که علامه ابن حمام چې کوم دی دا لیکلی دي چې یو رسول الله علیه الصلاۃ والسلام مبارک یو کار باندې مواظبت کړي او باغی باندې چې کوم دی نو کې وعید وي په تاریخ باندې پر حدود کې باندې وعید وي دغه ته بیا سوې دا واجب شنه نو کدا سي مثال په تور باندې یو کار دی چې دوانه پکې راځي هم حدیث فعلی راغی او قولی راغی چې وعید مشته کړه کړي دی همیشه د پاره بشګری په کړي وعید مشته نو دوانه یو ځای شو کنه حدیث قولی فعلی ها اوس چې کوم دی چې دا دوانه سره یو ځای شو لکه نو وجوب شو نو اوس ته چې ما ته وایي چې دی کې حضور صلی الله علیه وسلم قول او فعل نشته نو زه وایم چې د قول فعل پکې راغی نو بیا به ورته څه حکم ورکړي یا به ورته واجب وي یا به ورته سنت مؤکد وي نو زه ورته نه واجب وایم عقیده پرې لرم او نه پرې د سنت مؤکد عقیده لرم نو بیا یاره دا خو سلف خو کړی دی جو مستحب دی یا پې اجر میلاویږي جو مستحب دی عبادت شو یا چې تاړو ډیر زیات زور لګي یو کار زور لګي نو جائز شګر نو جائز کار کوم ناجائز کو کوم کنه اخر کې خبره دی لرازي نو چې یو شی جائز وي هغه ته ناجائز او حرام ورته وي بدعت ورته وي نو بیا په خپل څه شي دا خو خبره بل خپل ده خرازي اوس فَإِذَا نَهَيْتُكُمْ عَنْ شَيْءٍ فَاجْتَنِبُوهُ وَإِذَا أَمَرْتُكُمْ بِأَمْرٍ فَأْتُوا مِنْهُ مَا اسْتَطَعْتُمْ راشه اوس دې کې بل یو ټکی واورې خالي اهم همدغه سي الفاظ سره رسول الله صلی مبارک فرمایي چې نهایتکم عن زیارت القبور الا فزوروها ما تاسو د قبرونو زیارتونو منع کوله او زیارتونه کوي الګ دارته وای چې حضور صلی الله علیه وسلم کې کله منع کړي او صحابه منع شو من را روانه و بیا وی چې کله تعامل وکړو کار باندې نو اوس په دغه کار باندې امر راغی نو ته وایي چې دا خو اجتماع د نقیضې دورانه یو شی چې کوم دی مامور شو یو شی مدهیم شو ته وایي دا چې دی د اجتماع د نقیضې باندې راځي چې دا په یو وخت کې یو شی جایز او ناجایز او دا خو بیلو او یو پورمنی یعنی ماضی کې معنا وا حال کې چې دی اجازه ده اوس ګوري نهیتکم عن زیارت القبور الا فزوروها وسرا تداوی د دې قانون په مناسبت باندې سوای
چې محبوب علیه السلام ته منع وکړله نو اجتناب ته نه پکار وکړه بس صحابه نه هغې ته دغه وکړه هغې زمونږ ډېر پوه وو زمونږ ډېر عالم وو ها بیا چې کوم دی رسول الله علیه السلام چې وکتل شاه ولی الله محدث دهلوي رحمه الله په دې الحجة الله البالغه کې په دې کې دا خبره ذکر کړې ده وایي دا اول چې کوم دی نو د خلکو اعتقادیات لسې مضبوط نه وو نبی علیه السلام د قبرونو د زیارتونو نه منع کړی خو چې کله عقاید مضبوط شو خلکو معرفت تامه حاصل کړ پته ولګېده رب رب دی مخلوق مخلوق دی ولی ولی دی ونه ونه ده بت بت دی او خالق خالق دی معبود معبود دی نو بیا محبوب علیہ السلام فرمائی الا فزوروها خبردار شي ور علیه مو سره ویل دي ښا فزوروها امر یې کړی دی په چې وسره تنبیه کړی ده په دې باندې او امر یې کړی دی نو اوس پکې چو چرازه شته اوس پکې ځینې خلک وایي خیر دی سړی دي سي خو خزي په دي سړی دي سي خو خزي په دي نو موږ وایو چې نهایتکم ان زیارت القبور دې کې خزو ته اجازه وو او کنه منوي منه ټولو ته اجازه ټولو ته راغی نو اوس چې کوم دی نو مخصص ورله پیدا کا نو بیا به خیر دی هغه مخصص د وجې نه موږ زنانه ته وایو چې تاسو باندې نو دی وایي مخصص شته مخصص شته لعن الله زوارات القبور دا حدیث او عبادت چې کوم دی نو د دې لپاره دا ناسخ وګرځي هغه حدیث مبارک مخکې چې منوا هغه منې په د رسول الله فزوروها راغی حکم راغی نو لعن الله زوارات القبور سره بسکو نو علما دې کې لیکي وای دلته نه مراد چې کوم دی نو یعنی چې کومې زنانا مثال په تور باندې بل کار دی لعن الله زوارات القبور میں چې بس کو دا خبره بوکراو یا پړونی یا صادر چې کوم دی نو ګدینا او په مخه بس نور ټول سیستمونه معطل کړي دي دقل ته کار وایي د دې نه مراد دغه دی زوارات کې مبالغه شته کې نشته چې بس بل کار نشته یا خود دغه زنانه مراد یا هغه زنانه مراد دي کوم چې مثال په تور باندې او مسنون طریقه باندې زیارت القبور نه کوي او یا به دا وایو چې دا د دې ما ته وګورئ د دې اجازت نه مخکې دا حکم لعن الله زوارات القبور دا د اجازت نه مخکې وکړي نو پته ولګي الا فزوروها ولا څه شی شو ناسخ وګرځېدو په دې خبره پوه شئ ښه دې وجې نه چې دې علماء زموږ ولیکل لکه ملا علي قاري رحمت الله علیه وغیره ټول چې زیارت د قبور چې کوم دی دا څه دی يجوز زیارت القبور للرجال والنساء جميعا سړو خو ټول د پاره چې کوم دی او بل دا خبره چې کوم خلک چې په ډېرې زیاتې مبالغې وکړي په دې منه کې نو بیا په آخر کې وایي یاره چې زموږ دا مطلب نه دی موږ وایو چې لکه دا بې پردې او داسې نو زموږ د اهل سنت هم چې دی نو دا مقصد نه دی چې خیر دی چې ښځه زیارت نه ځي نو خامخا دی پړوني یا چې کوم دی نو میکاپونه دي کوي او نرۍ جامې دي چې چېر ټول پکې ښکاري دا هم نه وایي پرده کې په مسنون طریقه ځکه چې زیارت القبور کفارة الذنوب راغلی دی او دا زنانه هم چې دی نو دا خو مکلفې دي که نه ګنهګارې دي که نه دي یو دروازه د غفران او د کفارې ورته ولې بند دی ته پوه شو ښه احمد راحت صاحب په موقع کې هغه چې د زنانو لپاره منع
جی احمد رضا خان صاحب چې زنانو د منې راکړي او هغه دغه قول اغستې دي خو بهر هغه حالاتو ته کتلي چې په هندوستان کې خو هندوستان کې زنانه به داسې چې کوم دی نو بې پروایي به ډېره زیاته او که نه او پردې سے دغه به نو دغه وجه ټول چې دی علماو چې کوم دغه دی هغه دا دی ښه اس حدیث کی سند میں کوئی انقطاع نہیں مخی چکم ذکر شخا اور اس کی نسبت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک ہے اس لیے مرفوع موصول ہے دا مرفوع موصول مثال ہو کہتا دا مرفوع موصول مثال دا حدیث مرفوع موصول مثال موقوف موصول آغا حدیث چې هغه یعنی موقوف یو او څه شی وي موصول موقوف موصول د هغې مثال دا دی چې مالک النافع ان عبد الله بن عمر سمع الإقامة وهو بالبقيع فأسرع المشي إلى المسجد امام مالک رحمہ اللہ دا حضرت نافع سے روایت کی دا استاد دے نافع سے عبداللہ ابن عمر سے روایت کی دی وای چې دا دغه چې کوم دی نافع سے وای چې عبداللہ ابن عمر سے و سمع الاقامت اقامت واورید د اقامت आवाज واورید او وهو بالبقيع وحال دا چې دی په جنت البقيع کې وخا وای شي څنګه جنت البقیع فاسرع المشي الى المسجد نو دې په تلوار باندې چې کوم دې جمعات ته راغی یعنی معنا دا ده چې دا د تللو کې سرعت او جمعات طرف ته دا حدیث مبارک چې دی نو دا هم دا امام موطا د امام مالک رحمه الله ذکر کړی دی دې خبره پوه شو موطا د امام مالک رحمه الله اور 234 صفحہ باندې دا 234 چې دا د رقم الحدیث دی د موطا د امام مالک رحمه الله د دې حکم چې دی نو څه دی ارکانو حکم د څه شي یعنی د موصول حدیث اگر راوی ثقہ ہو تو حدیث صحیح ہوگی اگر راوی ضعیف ہو تو حدیث ضعیف ہوگی کچرتا راوی ثقہ ہو دے یعنی دا کم موصول چے دے موقوف دے راوی کچرتا ثقہ ہو دا حدیث چکم دے ندا با صحیح ہوئی او کراوی ضعیف نو حدیث به ضعیف تاسو یعنی موصول بذات خود صحت و ضعف کا سبب نہیں دا موصول حدیث چې کوم دی نو دا په ذات خود باندې دا د صحت او د ضعف سبب نه دی بزرګان بلکې پدې کې د راویانو اعتبار دی دی کې به د چا څه اعتبار وي د راویانو اعتبار وي په دې کې ها اوس بزرګانو دا خبره چې کوم دی نو وشوله اوس په دې کې تاسو وګورئ کنه چې عبد الله ابن عمر صاحب چې دی نو اذان د اقامت واورید عبد الله ابن عمر صاحب چې دی نو څور نو دا عبد الله ابن عمر صاحب صحابي دی کنه نو دا موقوف اوس مثال په تور باندې موقوف چې دی موقوف یعنی مقطوع موصول ناغي مثال نو مقطوع مثال مقطوع موصول مثال بداشي چې مثال په تور باندې د حدیث رفع چې کوم دی
هغه تابعی دغه پورې وشي د تابعی پورې یعنی دا اتصال پکې را روانې تابعی ته ورسېږي په دغه ځای باندې ودرېږي مخکې صحابي ته ودرېږي نو دا کوم دی دا مکتوب موصول دی دغه ته بیا څه وایي مکتوب موصول بلې خبره پوه شو تابعی ته لکه مثال په طور باندې د حسن بصری صاحب شو خیال ودی حسن بصری صاحب بالفرض هغه راوي وایي چې حسن بصری صاحب وایي چې زه دا خوښومه چې ما سره د احد د غرب نه سونی هغه نعمت الکبرى نم چې لیکلي او زه په میلاد مصطفی باندې صرف کما وإذا زخخوا وددت لو أن لي مثل أحد جبل ذهبا فأنفقت على مولد النبي صلى الله عليه وسلم دا چا پورې موقوف دی دا تابعی پورې کوئی شو دې خبر ها بہرحال المسلسل مسلسل بزرگانو مسلسل چې دی د دې تعریف مسلسل کی تعریف مسلسل کا معنی لگاتار اور بغیر انقطاع کے جاری رہنا ہے دا مسلسل معنی چې کوم د صدا یعنی لگاتار پر لپسې او بغیر د انقطاع چې کوم دی جاری پاتې کېدل مسلسل کی تعریف یہ ہے وهو متن جاء بإسناد على صفة واحدة من قول أو فعل أو غيرهما دا هغه متن دی متن حدیث چې داغي په سند چې داغي د سند راوی په یو وصف باندې یا په یو حالت باندې راغلی خا قول ہو یا فعل وغیرہ پوشدل نو دا سره بزرگ دا چې کوم دی نو دې ته لیکيږي مسلسل د تعریف څنګه دی هو متن جاء باسناد على صفة واحدة من قول او فعل او غيرهما وہ متن حدیث ہے جس کی سند کہ راوی ایک ہی وصف یا حالت میں آ رہے ہو کہ داغی سند راوی پا یو حال بان پا یو وصف بان اگر آگلی او خاک آغا فعلی بھی قولی بھی یعنی کاغا قول بھی و کاغا فعل عزت وضاحت مختصر کی یعنی ایسی سند جس میں کوئی راوی کسی مقام پر حذف نہ ہو نہ کسی قسم کا انقطاع ہو یعنی داسی سند چپاغی کی راوی چکم دے دو اس راوی په یو مقام کې چې نو حذف شوی دی او نه چې کوم دې څه قسم انقطاع ورکې راغلی وي یعنی تسلسل کے ساتھ سلسلے روات چل رہا ہو د تسلسل سره چې کوم دې نو سلسله د راویانو چلیږي مثلا تمام راوی کہہ رہے ہو طول راویان چې کوم دی نو داسې وایي چې سمعت فلان یا حدثني فلان لکه تاسو په دې صحیح بخاری کې او په دې کتابونو د حدیثو کې دا راغلی چې حدثني فلان بیا وایي حدثني بیا به کله اخبرني کله سمعت وغیرہ تا الفاظ را روانی نو په یو حال باندې دې د دې سما کړی دا دې د دې سما کړی دا دې د دې سما کړی دا حسن اقشان را رسیدلی وسو نو دې تسوی دې ته مسلسل ویل کی حدیث مسلسل
امام حاکم نے اس کی 8 انواع بیان کی ہے ندی مسلسل 8 انواع چکم دے نو بیان کری دیگر محدثین کرام نے بھی اس کی کئی اقسام بیان کی ہے نور محدثین ندی چدے نو نور مختلف اقسام بیان کری دی جن میں مسلسل بالاولیات مسلسل بالمصافحہ مسلسل احوال روات قولیہ مسلسل احوال فعلیہ یا قولیہ و فعلیہ دوان تشامل تاسو پورے گا دیکھیں چکم دے رہے مسلسل پا اولیات سر مسلسل پا مصافحہ مسلسل پا احوال روات قولیہ سر مسلسل پا احوال فعلیہ یا مسلسل پا احوال قولیہ یا چکم دے رہے پا قولیہ فعلیہ دوانو باندے دا شامل ہے حدیث مسلسل کی مثال الگ دا حدیث مسلسل مثال بسوی لگا جی دینا ہو معلوم شکن چی بھئی مثال سے دا مسلسل حدیث مثال دادش ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال ان من الشعر حکمت دایو حدیث تے جدا بالکل بدق ترتیب سرے و شان روان رسول اللہ علیہ السلام قولی لگا دے جالے کہ رسول اللہ سے مبارک فرمائی لی دی کہ ان من الشعر حکمت شعر چکم دے دا حکمت رسول اللہ علیہ السلام فرمائی کہ بے شک شعر حکمت کے او پا دانائے باندی دا موقوف تھی حکمت دانائے تھی پوشو دا شعر یو عظیم حکمت تھی حکمتون ذکر چی دا مبنی دی پا دانائے سر ذکر چی شاعر چکل شعر ہوئی ندے سوچ کی چالک دا بے کافیہ میں دسی برابر ورکواری پا دے گزدہ تشبیح ورکو ندسی ندی ترتیب کو ادی سر چکم دے نزو دو بیان دا صفت کو منو سترتیب مانے پکار دے اور طول دغے ولبیہ کلام کے نظم داغے نان دے ولغا دے بس حکمت شیخ دوے دیو جو چکم دے نو شعراء اگے تے تلامیز الرحمن مویلے دے سیو دے تلامیز الرحمن مویلے ویرا بیا چکل آگا مقابل کی بل دغی بیا سو بھی تلامیز الشیطان ادھے خبر کوئی نہیں نو بس امام غزالی سے بچاتا پوسو کنو آگو رسم جواب اور کا فیصلے بکیو خواہ سیبا دا شیرون ویل اسنگ دی شیرون اسنگ ناغا مبارک تو فرمائی خی خدی و بدی بد دی خی خدی و بدی بد دی نو چلا بیا چی خی نو آگا خدی خوچ دیر خی نو بیا دیر خدی ایک اس حسان بن ثابت سے جدے شاروے لے اگر دیر خویلی دی ذکر رسول اللہ علیہ السلام دو شخصیت کو تے انعام ورکڑے یا علامہ لگا چکم دینو قصید بردے والا بابا چکم دینو اشاروے دیر خو لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم مبارک ورطا اخبر اگا باطنی قوت باندے ورطا تکی انعام ورکڑے دے اگا بیا سارے مندلے ہوتے دین چکم دے گو رہتا سو اندازہ ہوکے گا تا خود سی سینہ پسینہ ہوتا سی جخ پا جخ تا خبر را روانی دی چه دا خبر اگا تسلسل دے بکیو قسم دا او بل دا چه اگا تا علامہ مسیری سے ابتید غم شوئے دے چه اگا سند دو ترسیدے لے ابن شاہو دا خبر سکرے دا دو بات دا حال پلٹے شو نو دیر خو کنا نو چه حضور صلی اللہ علیہ وسلم سادر مبارک ورکی خدا بڑیر خو کنا خواب دیو جنا دل تکی حدیث کرا لے چھے ان من الشعر حکمت و ان من الشعر ویل اس دس یہ دیوے چھے ان الشعر حکمت من تبعیزی روڑا لے کہ من تبعیزی روڑا نو بس بازی با حکمتی و بازی با نہیں خوش لے
خالق موږ چې کومه تقسیم وکړي امام غزالی سے کوم دغه وکړه اوس بولے اس حدیث میں تمام راویوں سے یہ الفاظ مروی ہے ان من الشعر حکمت دا ټول راویانو نه چې کوم دی نو تسلسل سره داسې شی دی دا الفاظ مروی دي حدیث مسلسل کا حکم دا حدیث مسلسل حکم چه دے نو آغا سے دے وہ اگر یہ غریب نہ ہو تو قطعیت کا فائدہ دیتی ہے پوری حدیث مسلسل دا دے حکم دا دے کہ چھتا دا حدیث مسلسل غریب نہیں نو دا دا قطعیت فائدہ ورکی الګ تاسو وایئ چې دا غریب رښتیا غریبي ښه ورو دلته کې هغه پښتانه مشران وایي که نه وایي د غریب ګلاب په بانک څوک روژه نه ماتوي چې غریب یې نو داسې خو د دې نه کوم غریب مراد دی پیسې اوسه نشته موږ ته استاد صاحب خبره کوله تاسو سوچ پیسې اوسه نشته حدیث غریب تاسو ویلی دی چې په هر وخت کې د هغې راوي یو پاتې شي نو دلته کې که چرته داسې نه چې دا حدیث غریب نه مسلسل حدیث مسلسل غریب نه نو بیا دا د قطعیت فایده ورکوي امام ابن حجر عسقلانی رحمت الله علیه خپل معرکۃ الآراء تصنیف نزهة النظر کې فرمایلی دی لیکلی دی سوئی دی حکم کی خواہ انہو یفید القطع حیث لا یکون غریبا نزهة النظر پر صفحہ نمبر وشتمہ کی دا خبر ذکر کئی کہ کچرتا حدیث مسلسل دا غریب نہیں نو دا بچے کم دے نو سکی دا مفید دا پار دا قطع دی دا قطع دی سنگ جماعتا اس تا مخکیوے لے کہ دا حدیث مسلسل دا غریب نہیں نو دا دا قطعیت فیدہ ورکی ہوئی گئے بھی ہاں تو مسلسل چکم دی او سو اقسام نگر آواخ لے مسلسل کی چند اقسام مسلسل کی اقسام پر واقفیت کے لیے صرف 3 مثالیں درج ذیل ہیں دا مسلسل پا اقسام باندې دا واقفیت تپارا تاسو په واقف شئ د دې لپاره 3 مثالونه چې کوم دینو ذکر کی نمبر 1 مسلسل باحوال روات قولیہ یو مسلسل دی په سبان دی په احوال دراویانو دروات قولیوں کی یعنی مطلب دا یعنی تمام روات سے تسلسل کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا قول مروی ہو یعنی طول راویان دا طول راویان دا تسلسل سر دا حضور صلی اللہ علیہ وسلم قول چدے دا روایت مروی ہو طول راویان دا تسلسل سر دا حضور صلی اللہ علیہ وسلم قول مروی لکہ مثال جیسے یا معاذ انی احبکا حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ مبارک تھا محبوب علیہ السلام فرمائی کہ انی احبکا اے معاذ میں تم سے محبت کرتا ہوں حدیث محبوب علیہ السلام دانی چھے تاسو دا چا سر محبت کوئے ناغتا ہوا ہے دا سنیان دا حضور علیہ السلام سے محبت کئی کرنا وہی ہوتا کہ نہیں ہوتا وہ گڑا کیم بولتا ہوئی پا بازار کیم بولتا ہوئی پا جماعتونو کیم بولتا ہوئی پا کورونو کیم بولتا ہوئی دا حدیث دی ہوئی ہوتا ہوا ہے چیزا ماتا سر محبت دی او امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ خو دا حضور صلی اللہ علیہ وسلم دا محبت ترانے ڈھیری غیولی دی کنا اور بیاد اولیو دا محبت کم خبر کی وحب الصالحین ولستم لعل اللہ یرزقنی صلاح وحب الصالحین
نو مطلب دا دی چې چا سره محبت کې نو هغې ته به وایي چې زه اظهار د محبت ګورې یو محبت دی یو اظهار محبت دی دا محبت د زړه صفت دی د زړه صفت دی نو اوس به دا محبت اظهار به کې که به نه کې ګوره زمونږ خو دا هغه د ایمان د تعریف چې دا علما لیکي ماتوریدیه چې الایمان هو التصدیق بما جاء به النبي علیه السلام ایمان چې دی دا تصدیق دی په هغه څه باندې چې رسول الله صلی الله مبارک پرې راتلل نو بیا لکه دا بام ولې وی رسول الله علیه السلام پرې راتلل کړي دي دا تصدیق کړی دی که نه بس بانګ شته مونځ شته الله واحد لا شریک دی نبی اسلام رسول دی چې به ولې وایي چې لا اله الا الله محمد رسول الله وایي که نه وایي خو بیا بانګونه ولې وایي بس تصدیق نوم د ایمان که نه اظهار ایمان بیا چې دی لکل شین علم مونځ ولې کوو لكل شيء علم وعلم الإيمان الصلاة هلکه یو سړی دی ویل مړه ته ځان ښیې ولې ځان به نه ښیې سو خو ځان به خدای پاک ته به ځان ښیې چې هغه په دې ملیکو باندې په تا باندې بیا فخر کوي چې تا وایي چې داسې به کېږي دا وګورئ که نه سکونه جوړ کړي په جهاد کې جوړ کړي په مانځه کې جوړ کړي دي خلکو ته به ځان نه ښیې غریان او نور به ځان ښیې څنګه به ځان ښیې لکه د تاسو ته ووایم مثال مؤذن ځان ښیي چې زه ګورئ لګیا یم د خدای پاک د وحدانیت او د رسالت د شهادت ته دغه ورکوم ها د لوسپیکر باندې که په دونکاچه ولاړي منځګزار به ځان ښیي چې دا د مونځ علامت دی د ایمان اوس به دته چاته به څه پته لګي دننه څه شی شته که نشته ژبه باندې به وایي ځان به ښیي هلکه خو کله کله چې نیت دې پې د ریا نه وي نو خلکو ته هم ځان ښودلی شي ولې و یو سړی دی کره سوچه مؤمن دی سم تصدیق یې کړی دی خو دې په ژبه هم نه دي ویلي نو بیا زموږ د عقایدو کتابونو څه لیکلي دي سړی دی مؤمن دی دننه تصدیق شته غرض دا دی او چا دې نه د خولې د کلمه نه ده اورېدلې لا اله الا الله محمد چا نه ده اورېدلې اوس دې مړ شه څه چل به ورسره کېږي کله کله دا ځان ښودل ګورې څه دي دا مقصود وي داسې به ووایې ولې اوس که ده دا ویل نه اظهار یې نه کړي ایمان محبت ته د دې محبت اظهار یې په ژبه نه کړي نو بیا ته نه ملا صاحب مؤمن وایي او نه د جنازه کوي او نه د غسل درکوي بس ځان به درنه خلاص شي نو دغه ځای کې دا ښودنه کله کله ښودنه خو چې یاره دغه نه وي ریا دپاره نه وي نو مقصود هم ده زه اوس تاسو ته مثال ویم نبي علیه السلام مبارک چې دی معاذ رضی الله عنه انی احبک د محبت اظهار یې وکړه که ونه کړه اوس په زړه کې نو محبت خو د زړه صفت دی دا بعضې خلک چې وایي چې نه محبت دا خو چې کوم دی دا خو د زړه دغه دی دا په دغه باندې په چغو کښې نه دی نو موږ وایو ذوالفجارین محبت کوو او نبی اسلام محبت دغه کړی خو په چغو یې اظهار محبت یې په چغو کړی لکه هغه به اللهو ذکر کوو که نه محبت اظهار یې کوو په ژبه لګیا دی نبی علیہ السلام چې کله دی وفات شو نو وایي چې غسل ورکو کلاره غسل ورکو کفن جوړه وي کولاو قبر یې ورته نسته کولاو یې وکړي او بیا پکې محبوب علیه السلام سوی مال یې زما دا ورور راکړي صحابي هم دی ورور یې ورته وایي ورې ښه ده کې په ده کې چې کوم دی په دې ذوالفجارین عبدالله ذوالفجارین کې چې دواړه ورورولي او صحابي دواړه پکې جمع دي داسې دا یو غټ مثال ښه وایي مال زما ورور راکړي چې قبر کې نو دا څه شي محبت و اظهار محبت یې کوو چا وی اوس نظرونه خو مختلف دي که نه وایي دا چې ریاکار دی ته به خلکو ریاکار وي تاسو ته څه پته ده دا خو چې دی دا ذوالفجارین داسې سړی یحب الله ورسوله دا الله او د الله د رسول سره محبت کوو په دې خبره پوه شو نو دې ځای کې
اظهار محبت محبوب علیہ السلام کړی دی د امتی سره یې کړی دی اظهار محبت یې کړی او دا پیغمبر علیہ السلام چې خدای پاک ته جړلی دی او دا وی چې رب هب لي امتي رب دا د امت سره د محبت اظهار دی کړی دی تاریخ راواغست کتابونو راواغست ها دې ځکه چې کوم دی نو دا معاذ ابن جبل سے ابتدا سے فإني أحبك په دې روایت کې په دې حدیث کې دا إني أحبك چې دا الفاظ په تسلسل سره راغلي تسلسل سره دراویان مسلسل بأحوال روات فعلیه مسلسل په احوال رواتو هغه حدیث فعلیه چی یعنی تمام روات سے تسلسل کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فعل مروی ہو یہ در طول راویانو نا فتسلسل سر در حضور صلی اللہ علیہ وسلم یو فعل مروی بھی لکا ابو حریرہ رضی اللہ عنہ مبارک چکم دے پوش کر شبکہ بیدی یا شبکہ تشدید سرا بیدی ابو القاسم وائی زما چی کم دینو لاس داس نبی علیہ السلام تشبیق کو زمان لاس اگر سنگ چی دا دو که سروانی دا شید سیوان کری تشبیق نو اس دا روایت چی دی دا ابو حریرہ سے چی روایت کری دی دا پتہ دا فعلی حدیث تھی دا حضور صلی اللہ علیہ وسلم ابو القاسم دا کنیت دا حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہاں نو دا مسلسل پا احوال دا روات فعلیو یعنی تمام راویان میں چکم دے پا تسلسل سر دا حضور صلی اللہ علیہ وسلم فعل مولوی بھی دریم نمبر مسلسل پا احوال دا روات قولیو فعلیہ چا قولیو فعلیہ دوانا پکی یعنی تمام روات تمام راویان چکم دی دا تمام راویان نا تسلسل سر دا حضور صلی اللہ علیہ وسلم قول فعل دا مروی بھی لکا حدیث مبارک دا سے لا یجد العبد حلاوة الایمان حتی یؤمن بالقدر خیره و شره وحلوه ومره قال وقبض رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی لحیہ استاذ گورے نبی کریم علیہ السلام مبارک قول دادے چے اغا بندہ دا ایمان حلاوت چکم دے نو نش مندلے ترسو پور چے دے پو قدر باندے و خیر و پشر و خوگ و پتریخ چپائے کیا عرصہ دے لکا باغی باندے ایمان دے نو دے حلاوت دا ایمان چے دے نش مندلے او داراوی وئی چې دغه حال کې چې رسول الله علیه السلام مبارک خپل ګیره مبارک وایي دا څه دا فعل نو قول مش فعل مش په دې خبره پوه دا حدیث مبارک چې کوم دی نو دا معرفت علوم الحديث للحاکم کې دا مذکور دی دغه مخکینی چې یا معاذ انی احبک دا چې په معرفت علوم الحديث د حاکم آئے کہ چکم دے نو ذکر دے پا لنبنی جلد کی پا 2 صفحہ بانی او دا حدیث مبارک چی قولی فعلی دوارا غیر ورکڑی نو دا معرفت علوم الحدیث للحاکم پا جلد نمبر 1 کی صفحہ نمبر 31 کی بس 31 و 32 فرق خواہ کتب مسلسلات دا مسلسلات کتب المسلسلات لأبی بکر بن شازان ولأبی محمد الابراہیمی مسلسلات لأبی بکر بن شازان
और मुसलसलात ले अबी मोहम्मद अल इब्राहिमी और मुसलसलात ले अबी मोहम्मद दीबाजी और मुसलसलात ले अबी सअद अस्सहान और मुसलसलात ले अबी सअद इब्न अबी उसरून मुसलसलात ले अबी क़ासिम तैमी